څه وایي طالبانو؟ تاسې د دې مظلوم عالم خبرې ته غوږ ونیسئ. وانهم قوم لا يعلمون منها الا القليل. اسلامي امت د تجارت په علومو ډېر لږ پوهیږي. التجارة تسبق الحرب، چې پیسې د برابرې جنگ په مخ باندې ځي. که موږ دلته په افغانستان کې په تیر 20 کلن جهاد کې تجارتونه درلودلی، ښې پیسې مو درلودلی، نو طالبانو وسله به مو تر دې نه ډېره پرمختللې وله. د راکټ مرمۍ مو نه درلودلې، ډېرې په سختۍ باندې مو اخیستلې. که دا دومره راته پرېمانه وای طالبانو چې ولې توکل په خدای چې هر څه کېدل، ته بیا ګوره که نه چې څومره وخت کې دوی شکست خوړه، بارود څومره په سختي پیدا کېدل، بوشکا بیچارهګۍ څومره په سختي پیدا کېدله، څومره سختۍ یې سره ول. نو التجارة تسبق الحرب. فما ملك الإنجليز بلاد الهند إلا بشركة إنجليزية هناك وعادة الفرنجية. عادت إنجليز تغلغلت في قلوب المصريين والسوريين وجميع السكان الشمال الأفريقيا، وهذا هو القتل. قتل تشي توای خدا قتل ده کنه چې ټوله غربي نړۍ راغله، په افریقا کې، په سوریه کې، په هند کې شرکتونه راوړل، د دې په واسطه باندې په انسانانو کې نفوذ وکړه. چې نفوذ یې وکړه، وروسته راغلل استعمار یې. که استعمار قتل ده که بل شی، نن اسلامي امت د غلامیت سره مخ ده. نن چې غربي دنیا هر ځای د افغانستان وغواړي امریکا بمبارولی سي، قتل ده که بل شی. دا اوس چې امریکا هر ځای د افغانستان وغواړي بمبارولی سي، قتل ده که بل شی. او ته چې خلاصېدلی سي له دې قتل نه، په چا باندې کېدلی سي؟ ځکه التجارة تسبق الحرب. تجارت څوک په مخ باندې بیایي؟ جنگ چې په مخ باندې ځي، جنگ چې ترقي کوي، په چا باندې کوي؟ هذا هو السر. هذا هو السر. تعقب التجارة بالتحذير من قتل النفس، ولما كان ذلك التحذير من فضل الله ان الله كان بكم رحيما. همدغه آیات کې وی الله تاسې ته ویلي چې ای امت مسلمه و راجګ سئ، تجارت وکئ، مه ځانونه مړه کوئ چې نه تجارت کوئ. کله مو چې تجارت وکړ، په حرب په جنگ کې به پرمختګ وکئ. ان الله كان بكم رحيما. بیا الله په تاسې باندې څوک ده؟ مهربانه ده. لږ په تنکیږئ مه طالبانو. دی څه وایي طالبانو؟ التجارة سر الحیات. تجارت دا هغه سر ده چې انساني امت ته ژوند ورکوي. دی وایي طالبانو فیا عجب کل العجب. 1442 کال د هجري، د نن نه څو کاله مخکې طالبانو، 100 کلونه نه مخکې دغه عالم دا خبر کوي. د رجب میاشته وه، د سهار د لمانځه نه مخکې وي زه دغه لیکنه کوم. 1342 هجري قمري، اوس 45 ده، 103 کاله مخکې وي د سهار مانځه نه وروسته د رجب میاشته ده، 8 د رجب ده، وي زه دغه تفسیر لیکم. 100 کاله مخکې امت مسلمه ته نارې وهي. څه ورته وایي؟ چې ای امت اسلامه، د الله په خاطر باندې تاسې دغه آیات ته قرآن کې فکر وکئ. دی وایي چې دا د دنیا هغه وخت کې دا نه وایي د دنیا دا لوی جنگ جهاني تیر سوی و. هلته دا د دنیا لوی جنگ جهاني ټوله مبنا په چا باندې وله؟ په تجارت. دا دنیا کې چې د امریکایانو په یوریشیما او جاپان اټوم واچاو، هلته دا جنگ ټول چا هغه قوي کو؟ د هغوی تجارت او د دوی تجارت قوي کو. نو بیا وی ای د الله په خاطر مسلمانانو تاسې قرآن ته ښه فکر وکئ. ان التجاره هي التي سلطها اهل الغرب على اهل الشرق. دغه تجارت ده، د دې تجارت برکت ته چې نن غربي نړۍ په ټوله اسلامي نړۍ واکمنه ګرځېدلې. که ته یې نه منې دا خاصې لیونتوب ده. نن په ټوله سعودي کې د جمعې په ورځ باندې په خطبه کې د فلسطین غزي مسلمانانو ته د منبر مسجد نبوي او په مسجد حرام کې دعا نسي کولی. استعمار ده که بل شی؟ استعمار ده که بل شی چې نه یې سي کولی. ان التجارة هي التي سلطها اهل الغرب على اهل الشرق فافسدوا اخلاق اهل البلاد، وان التجارة هي الضاء العدال، وهي شبكة الصائدين وحيلة المحتالين،
والنصب الدجالین ونظام المستعمرین. اوس طالبانو سعودیان څوک لري؟ تیل. ټوله جزیرة العرب څوک لري؟ تیل. دوی چې استعمار کړي دي د تجارت په بغه باندې. طالبانو د سعودیانو یا د قطر یا د دوبۍ تیل چې راباسي څوک یې راباسي؟ امریکایان. غربي شرکتونه یې راباسي. د دې شرکتونو په واسطه باندې دا استعمار کړي که نه. که چیرته دغه عربي هیوادونه داسې ووایي چې د دې نه بعد موږ په خپلو مملکتونو کې استخراج د تیلو په خپله باندې کوو، تاسې باندې بالکل نه کوو، ټولې غربي نړۍ ته جواب ورکي. تاسې څه فکر کوئ طالبانو چې د امریکایانو په بدنونو کې به وینې وچې سي که نه؟ نن چې امریکایي ټانک، نن چې امریکایي ډرون، نن چې امریکایي F-16، نن چې امریکایي B-52 په اسلامي هیوادونو باندې بمبار ته ځي، د دغه تیل او د دوی وینه له کمه کیږي. دا د اسلامي امت له چا نه؟ د تیلو نه. او علت دا ده چې هغوی راغلي تجارتونه یې په چا کې خلاص کړي. د ګاندۍ غوندې کار د اسلامي امت وکړي، اعلان دی وکړي چې نور مونږ هیڅ منسوجاتو د کفارو ته ضرورت نه لرو. داسې دی وایي مونږ نور که هر څه شی وي چې هغه کاپیرانو اختراع کړي وي، هغوی راویستلي مونږ یې نه غواړو. امت مسلمه خیر ده که یو 2 کاله 3 کاله لږ ستړي تیره کړي، 15 کاله بعد به امت مسلمه په خپل ځان اتکا سي. تیل زه په امریکایانو نه خرڅوم، خپل استخراج کوم. نو امریکایان دومره تیل نسی درلودلی چې بیا د هغې جزیرې نه داسې په مدیترانه باندې راځي، اسیا ته د راځي، دلته د استعمار کوي، د پلار بیا نسی کولی. نو کله چې اسلامي امت په تجارت کې مغلوب ده، نن د قشقري کان چینایان مونږ ته استخراجي، پوهیږئ که نه؟ زهر خوړل مونږ ته پکار دي. نن د افغانستان د لیتیم استخراج مونږ نسو کولی. په تجارت کې کامیابي ده که ناکامي؟ نن بله ورځ ته چې کله د قشتیپی کانال شروع کیږي، د قشتیپی د کانال د زراعت ته ماهرین هغې به ته پردي راولي، او همداسې او همداسې او همداسې هر شی چې راخلي موږ خپله د استعمار لاندې راځو. موږ چې کله په تجارت کې مغلوب سولو، الله الا ان تقتلوا انفسکم، ځانونه مه وزنئ. ځانونه وزل دا معنا ده چې ته په تجارت کې څوک سولي؟ مغلوب سولې. چې مغلوب سولې بل ته دې واک ورک. نو تیل چې د تا ذخیره وه هغه ته دې ورکړل، لیتیم چې د تا ذخیره وه هغه ته دې ورکړل، ټول واک دې هغوی ته ورکړه چې وردي که بله ورځ ته بیا ته مغلوب یې ځان دې ووځه، هغه په تا باندې حاکم ګرځېږي، اخلاق دې د هغوی غوندې کېږي.